بسم الله الرحمن الرحيم. څنګه کولی شو یو جی پی جی عکس پی ډی اف شکل ته واړو؟ لومړی راځو سټارټ مینو ته، ورډ کلیک کوو. دا سفرانه راځو، انسرټ مینو ته، پکچر ته راځو، ډیسکټاپ ته راځو، دا فولډر خلاصو، دا درانه انسرټ ور باندې وو. وسا موږ نسو کولای سی و اکس داسی بوز و داسی بوز ایڈیٹر باندی وکو. نو راجو ورف ٹیکست امپرنٹ آف ٹیکست انتخاب وو، دا دا اکس و سار خواد بوالی سو. وس و سپا پورٹریٹ ستم دا و کولای سو سی لینڈسکیپ ستم دا سپا وارو دین اس ندون سی سایز یا غٹی کولای سو وارو دا سپا. لیاوټ مینو ته راځو، په لیاوټ مینو کې د اورینټیشن دلته راځو، لینډسکیپ انتخابو، لینډسکیپ دا درالی. په دې سره کولی شو اوس دا عکس سایز ور غټ کړو، هر څومره ستاسې غواړئ هغونه راځي غټیږي. په دې سره کولی ستاسې نور نو سپې هم لاندې انټر کې راولرئ، له هر څونه عکسونه چې غواړئ په یوه شکل پی ډي اف تاسو ته راځي. اوس زه لومړی راځم خالي یو عکس غواړم چې دا پی ډي اف ته راولم. راځو سیو ته راځو. په سیو کې سره راغله، دلته اوس براوزر دی، فولډر دی انتخابوم، ما ډیسکټاپ انتخابوم ورته. دلته راځو، دلته نوم ورکو ستاسو په خوښه، رقم نوم ستاسو ورکو، یا که سپارم نامه یا ثبتوم، زه په دې نامه ثبتوم، ون ته لیکم. دلته راځو لاندې سیو اس ټایپ ته راځو، پی ډي اف انتخابوو، پی ډي اف مو انتخاب کړئ، سیو ور باندې وو. بعد اوتومات سیو اوتومات ته راوستئ.